أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ديزينا أس داس حكم بيانين تبا أغيماني عمل كول سربا خلق جن تيركي زندگي بتيركي او هغه حکم دا دی انشاءالله سورې میده کې به هم دقسې آیات راځي خو دلته کونو قوامین بالقسط شهداء لله دی هلته به کونو قوامین لله شهداء بالقسط بی او سورة حدید کې هم داسې آیات راځي ليقوم الناس بالقسط اوس دا داسې حکم دی چ اللہ تبارک و تعالی وی چې ما دا ټول مخلوق پیدا کړ دن دا په تفاوت سره دی څوک زړور څوک کمزور ہے څوک مالدار څوک غریب څوک د چا خپل دی څوک پردی مختلف خلق دی اللہ وی پدی کی چې ایمان والا کم دنیا هغو ته وی چې کونو قوامین کله قدرے گئے خصوصا دے پاده ودری کہ بالقسط انصاف تے پارا سیش تے پارا کلا چی پا علاقہ کی پا ملک کی انصاف ہوئی نو ظلم بیا نہیں زکا انصاف تاسو پا دی سکول کی ام داوی لگنا چی متضاد الفاظ اپوزیٹ نو چی تاسو تو ہوئی چی ظلم متضاد ہو لکے نو تاسو بیشی لکے انصاف او انصاف متضاد ہو لکے نو تاسو بیشی لکے شپی متضاد ہو لکے تاسو بیشی لکے اپوزیٹ روز چې روزی نو شپه ای متضاد دی یو هی نو بل به نه روزی نو شپه نه شپه ای نو روز نه نو چې انصاف هلته به ظلم نه الله وایي چې دا انصاف ولې دا انصاف ځکه چې د انصاف په وجه باندې به غریبانان مظلومان کمزوري خلق به ژوند تیر کړي زندگی به تیر کړي چې انصاف نه دا خلق به ژوند خدا دومره غټ حکم دی چې الله وی کونو قوامین بالقسط کله ودرېږئ قائمین نه دي ویلي چې ودرېږئ قوامین ډېر زیات کله ودرېږئ مضبوط ودرېږئ په انصاف باندې خو تاسو چې د انصاف باندې ودرېږئ ستاسو به یو نیت او اراده به شهدا علالله ګوۍ د الله رضا دپاره حق بیان کوونکي شهدا منه حق خبره کوونکي حق بیان کوونکي ګوۍ کوونکي لله خاص الله تعالی در رضا کولو لپاره خاص الله تعالی در رضا کولو لپاره وای تاسو دی الله در رضا لپاره دومره په انصاف کله قدرتږي دومره الله رضا لپاره حق بیان وکي چې ولو علی انفسکم کدا غلطی او دا جرم تاسو کړی نزان منی گوي وکي ځان منی څنګه گوي وکي د دې الک او د دې الک جنگ شو دیوی دته زماله 100 روپۍ دی نو جنگ خو به الی چې دیوی د زما لس روپۍ دی دیوی نشتی جنگ به الی کنه نو چې دې ځان مې کوي چې او دا لس روپۍ ماته شته جنگ به جوړ شي فتنه ختم نو دې به ځان مې کوي چې دا لس روپۍ ماته شته لس روپۍ یو دې ما خبره دوله جنگ نه دی کوي اوس به جنگ کوي دیوی د زما روپۍ دی دیوی چې نشتی نو جنگ به کیږي چې جنگ کله وشو فلسکا نو جنگ کول نو رستو یو سره خپل غلطي ومني
چې ودا غلطی ما کړ دا جرم ما جنگ ما جوړ کړ دې جنگ ما جوړ کړ دې کنزل ما کړ دې بد ما کړ دې ناجایز ما کړ دې دا چې بسوګو کی تاسو څه سم ما زره حق ما دې ور کړې ما جنگ ما جوړ کړ دې تاسو کو دا سوګو کی دا قرآن حکم دې کلم چې تاسو غلطی وشولا څه قسم غلطی همیشه چې تاسو بار جنگ وکړ کور ته چې راشي تاسو ما سن دی ویلی بس هغه کنزم کول لګیا او لګیا او لګیا بیا چې ما وروسته جنگ وکړ هغه ستاسو پلان وې را ته چې ډېر خیر سړی ته دومره شل کنزلو ته صبر کړ دې بیا دا په کې مو وای چې درې گزارونه ما مې وکړي ما ورته سنې هغه تاسو همیشه دا درو وای کنه وای وسه په تاسو یو ورځ داسې ویلی چې بس دا جنگ جوړ کړه ما دې دا کنزل کړي ما دې داسې ویلی نه دی ویلی قرآن وایي تاسو به داسې وای قرآن څه وایي تاسو به دا وایي چې دا جنگ ما جوړ کړ دې دا غلطي ما کړ دا جرم زما دی دا نقصان زما دی یو کس ته داسې ووایي کنه دې آیت منې به عمل وشي دا ډېر ګران کار دی دا ډېره همیشه موږ څه وایو چې دا بل سړی مجرم دی دا بل سړی نقصانی دی دا بل سړی چې دی غلطی من دی ادی بابو صاحب ته پته ډېرو روغو کې موږ تللو موږ چې کومې روغو کې ځو دواړه په حق یو پکې مجرم نه دواړه په حق منی ټیک ټاک قرآن وی ولو علی انفسکم ځان منی گویو کوي دا دې من بوس عمل کو ها دې ما خبر راشه همیشه دې بار سره خبره پټي یا ځان ته فائدہ رو باسي چې ما دا کار نه دی کړی یا ما من نشتی یا اخپلانو تا یعنی مور پلار نو قرآن وی چې تاسو مور پلار کې په غلطی من دی کنه نو قرآن وی اویل والدین خپل مور دو ما وای چې مور دا غلطه ده پلار ته حالان کې مور پلار ته قرآن سوی ولا تقل لهما اوف دو ته به اوف لفظ نه وای خو دې ځای کې به ورته ووایي چې مور یې په غلطه پلار ته به ووایي چې په غلطه پلار ته به ووایي چې په غلطه نو چې پلار ته او مور ته سړی ووایي چې ته په غلطه لکه ستا تره او پلار جنگ وکړو او تا خو ولیدل چې زما پلار په دې باندې په غلطه دی چې تا خپل پلار ته ووایي چې کاکا دادا لالا ته زما پلار احترام او قدر دې په خپل ځای دی خو قرآن کې مې اورېدل دي که پلار دې هم غلطي وکړو ورته به ووایي چې پلار په ته څه بني په ناحقه یې ته به ناحقه رشتہ ټول نه قریبی رشتہ دای ګند مور پلار خدریم راشه ول اقربین زم خل خو قوم کلی او خپل ولې مری جنگ کی کنه قران وی ول اقربین ست نور دوست رشتہ داران چې سم ردی ک نقصان اغو کی نو اغي مری حق بیان وکا او کلا کو درې په انصاف مری اغو ته او مو وای چې په دې مسله کې تاسو په غلطه په دې مسله کې تاسو په غلطه یا سره خبره پټې دي لپاره چې مکه سره ډېر مالدار دي مالدار دي مالدار په دې لپاره خبره پټې چې سره مالدار دي سار به موږ سره تعاون کوي یا مخ کې کړ دي یا بادشاه دي یا تکړه دي یا ضرور دي نو سره ان یو قران ای یکون غنی ان کدا سره مخ کې غنی دي مالدار دي تکړه دي ضرور دي طاقتور دي بیا هم حق خبره وکړه او فقیرم کدی غریب دي سې شه غریب دی ته دې پرم نه حق مو چې خیر دې راخص کړو ټوټه سم کړه د نور سم کړي چې سړی غریب دی مونږ به لکه درو کوې دل به فوټ زیات کو قرآن وینا نه داو ما مکو دې غریب دې د منم تر سم کوا د منم رحم ما کوا ا دې پر بم خبر نه پټای مالدار نه بم نه یریږي غریب دې پر بم تر سم رحم نه کوي دې کې مو انصاف خبره کوي دې کې مو انصاف ولی الله وی چې فالله اولا بهما الله تبارک وتعالى چې دی فالله الله تبارک وتعالى چې اولا زیات مهربان دی اولا زیات کده دې زبل معنی کوم تاسو په کول لپاره الله زیات مین دی بهما په دې دواړو منی بهما ته به دومره مین نه نه ته به غنی منی مالدار منی دومره مین نه ته به غریب دومره مین نه الله چې به سومره مین دی تا نه بیا زیات مین دی چې هغه مالدار کړ دې غریب کړ دې هغه خپل کار کوي ته به حق خبره کوي فالله اولا بهما دیا پر خدا خبری منگ تا اصول خودل چی تاسو با همیشه حق خبری کوای صحیح خبری با کوای گوی با رشتیا کوای ارچا منی چی دی پروا بنا کوای چی انصاف او رشتیا عام شی دروغ او ظلم ختم شی اصوی فلا تتبعو الهوا فلا تتبعو الهوا تابیداری خواهش مکوی خواهش توی زلی چی کم خبر اقواری سی شی لکستای و ملگره دی یار دی دوست دی اوس هغه د پاره ستا زړه دا غواړي چې دې مې لږ غاړې ته کړې د دې لپاره مې لږ دروغ وویلې د دې لپاره مې لږ خبره پټه کړې ٹھیک شو یا داسې خبره مې وویلې چې دې یعنی مطلب دې مې بچ کړې نو خواهش دې دادې الله فلا تتبعوا الهوا خواهش پسې مزه خواهشاتو پسې مزه ګوره قرآن څومره ښکلي اصول بیانې ولی که ته خواهشاتو پسې لاړ شي ان تعدلوا نو ته به انصاف خبره ونه کې ته به عدل
انصاف بونی کی عدل بونی کی وان تلو او کچری تاسو جب یاڑوی تلو معنی جب یاڑول جب یاڑول مقصد دا دی چې یو سړی داسې غونې خبرې وکړي که نه چې داسې مجمله غونې خبرې وکړي چې نه سیخ سوی او نه کباب داسې غونې خبرې وکړي چې هغه خبره ښکاره نه کړي لږ غونې اوکر واچوي هغې مثال به څنګه لکه پخوا یو درې کسان روان و لرې نو د یو کس دې بل سړي تپوس وکړي چې ته دا کسان پېژنې هغه پېژنم دا یو چې مخکې روان دی دا خو څه ناشنا غونې دی دا دویم چې دی چې دا څوک دی دا درېیم خو زه نه پېژنم نو څه خبره شوله ایشی عمره شو داسې غونې خبره وکړي چې هغه خبرې نه بیا څه مطلب نه وضاحت ونه شي لکه یو سړي بل ته وي تمہارے گھر کہاں ہے هغه روډ کے سامنے وہ روڈ کہاں ہے وہ ہمارے گھر کے سامنے یہ دونوں کہاں ہیں وہ آمنے سامنے سیجے آمنے سامنے پتہ ہو لگے ذرا چکوری کم سے کدے استا کور کم سے کدے روڈ تو بالکل مخامخ دے ودا روڈ کم سے کدے زمون کور تا مخامخ دے کن روڈ ودا دوڑ کم سے کدے ودا دوڑ یو بل تا مخامخ دے اس پتہ ہو لگے لچ کم سے شو مانسرا شو سواد شو کم سے شو دی تو لگی کو اوگر اچول نو تا سو دا جب دا سے اڑو ایم چ دا خبر لگو نی پٹا کے اللہ کو رخارہ کے جسڑے پک پاک بدر نشنا دام کو صفا کار خبر کار خبر مکو او تو رزو دا تو رزو دا چ مخت نہ واڑ مطلب تا سو خبر کس یا ما تا پتہ نشتی زنیم خبر زان لک مطلب بالکل مخت نہ واڑ بالکل زنیم خبر ایا مطلب دا دی چې ججانو ته خبره ده چې جج ته پورا وضاحت وشي او هغه ته پته ولګي چې دا مجرم دی او دا صحیح دی بیا ما هغه وایي یاره پرېږده یاره بس روپۍ ته نه واخله خبره خلاصوه روپۍ ته نه واخله خبره خلاصوه نو اعراض وکړي ښه دې کې یوه خبره بله ده د انصاف یوازې د ججانو کار نه دی دغه ججانو ته مونږ ځو دروغ وایو مړې ام یو سړي نه یې کړی او وایو بي چې د مړې کړ دی او مړې یو سړي کړی وم وایي ما نه دی کړی قرآن قسم طلاق کوي ما ٹھیک شو بیا غلای کړی ومني په دروغ زمونږ د ججان له موږ په دروغ کې سونه ورکو په دروغ وي خپل غریوان په خپل وښلو ال تاغه دوی دشتو لزان مې په خپل خلق دزو کې ال تاغه دوی چې دا مو منډه کړ دي دا مو ټول دروغ نو دا انصاف به موږ نه دا کې کې نورست باغو کې نو موږ انصاف نه کوو به کم چې نو کې نو دا زمونږ فرض دي دا انصاف کول په ملک شي په وړي کې ست عامه موږ له پکار دي دا چې برور په خپل ځین انصاف نو الله فإن الله كچتا سودا کارونا کوي تو فإن الله بما تعملون خبيرا تاسو چې کوم کارونا کوي الله خبردار په سوق دی الله تبارک وتعالى اوس پوه شو په دې آیت چې صرف موږ عمل وکړو کنه ټول جنگونه ختميږي زموږ دې مېرې نه مکمل جنگونه ختميږي عمل اوس وای و موږ عمل اوس بار نه خلق راوښتل غواړي اوس ورته وکړي دی یا ایها الذين امنوا اے ایمان والو ما مخ کی سویری چې ایمان ولا خبرو کې نه چل کی غلطا اهم خبرې نو اهم خبره سره کونو شی قوامین اکلک بالقسط د پاره د انصاف قوامین ډیر ولار قوامین معنی ډیر ولار دا ته نه ملا ولار مراد چې ته خامخا انصاف د پاره به ودرې کې نه حق د پاره به ودرې دل مطلب چې حق ته تیار به قوامین اکلک بالقسط په انصاف معنی شہداء حق بیان کو ان کے للہ دا اللہ تعالیٰ دا پارا بل زکی براش ولا یجرمنکم شنان قوم دانا چی لگا کم زکی چی منگا حق ہوئی وچا سر روانی اگر خلاف حق ہوئی وچا سر جروغ اگر خلاف حق نوی دا غبا نہیں پکی شہداء حق بیان کو ان کے للہ اللہ دا پارا نمخ کی شہد اللہ انہو غٹ حق گوئی دادا چی دی اللہ یو والی گوئی وشی ولو على انفسكم ولو اگرچه على انفسكم نقصان تاسو کی وی یا على انفسكم پخپل ځان منی ولو على انفسكم اگرچه گوی په پخپل ځان منی گوی اقرار کو اویل والدین یا په مور پلار منی والاقربین یا پخپل وانو منی ای یقل کچری وی غنیان مالدارا او فقیرن یا فقیر غریبا فالله نو الله تعالی اولا دیر مهربان دے بهما پدی دوالو منی فلا تتبعوا الهوا پس تابیداری م کوی دو خواہشاتو تابیداری م کوی دو خواہشاتو ان تعدلوا دیجے کہ
ترجمه به زدا سی وکما خبری په ګډیر دی خو ان تعدلو چې انصاف نه کوي تاسو حالانکه اپ کار تاسو الله تعدلون لا په گنيشته خو ترجمه به زدا سی کوم فلا تتبعوا الهوى تابداري مکوي د خواهشات ان تعدلو چې تاسو انصاف نه کوي ان تعدلو اوس معنا مې پوه شو معنا به دا سی یادوي ها وان تلو اګه چي تاسو جبي واړوي جبي مجھے بیوڑو لدا مقصد نہیں جب تاو کئی مطلب ہے زم خلق چھ الگ تس جب بدلائی تو ول جب بدلائی من داسی ویو کنا تو ول جب بدلائی داسی من ویو کنا نا خدا چلنی کڑے جدا جب اگستی بل چلے ور کڑے بل روڑی دل دیکھی داسی کڑی جب بدلو من تا خبر بدلائی سی جب کئی نو ان تلو کہ تاس جب اور من تا خبر یاڑا وے سی جی و ان تلو یو کست زم ور زم ور سلام بلاد ما آغا چې څه خبره کوي کنه هغه چې داسې غوني وکړو دومره دلیلې دروغ وایي کنه دلیلې دروغ چې لکه دغسې دروغ چا پلار بیا نشي ویلی لکه هغه معمولي غوني نو د دې ټکي ټیلنټ ما صرف هغه کس کیل دللی ایله غوني چې داسې غوني کي اجو بس یو دلیلې دروغ وایي قرآن قسم طلاق ورسره بیا دا قرآن قسم طلاق دا درې واړه داسې راور کړي لکه ته بر چې د غر نه درې واړه ګټې راوړو داسې ورته ډایرکټ او طلاق چې غواړي قسم چې کوم څه عجیبه عجیبه قسمونه کوي طلاق هم کوي نو دا صفت صرف زما په زندګۍ کې یو کس کړي صرف و ان تلو کچری او کچری تاسو جبه واړوئ او تعرضو یا مخ واړوئ فإن الله پس یقینا الله تعالی کان دے بما باغی من تعملون جتا سکم کارونا کوئی خبیرا خبردار بیا یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو کونو شی قوامینا کلک بالقسط پہ انصاف منی شہداء حق بیان کون کے للہ اللہ دے پارا ولو علا اگر چوی انفسکم پزان تاسو منی پل زان منی ولو علا انفسکم اگر کوی پخ پل زان منی اویل والدین یا دغه نقصان یا د گوی خلافی اویل والدین د مور پلار وال اقربین او د رشتہ دار اخبلوانو ان یکن کچریوی غنیین مالدار او فقیرن یا غریب فاللہ پس اللہ تعالی اولا زیاد میرا باندے بیما پدی دوالو منی فلا تتبعو الہوا پس تابداری مکوی دا خواہشاتو انتا دلو چتاسو انصافو نکی انصافو و ان تلو او کچری تاسو جبی واروائی او تعرضو یا تاسو مخواروائی فا ان اللہ پس یقینن اللہ تعالی بیما تا مکان دے بیما پاقی منی تا ملونا تاسو کوم کارونه کوي خبيرن خبردار جی یا ايها الذين امنوا كونوا قوامين كلك بالقسط بانصاف من شهداء شهداء حق بيان كونكي لله خاص الله ولو على انفسكم اگر چوی پخپل ځان منی ابل والدین یا په مور پلار منی ولا قربینا یا پخپلوانو منی ای یکن کچری وی غنیین مالدارا او فقیرن یا غریب فالله نو اللہ تعالی اولا زیاد میرا باندے اولا بہما بدی دوالو منی فلا تتبعو الہوا تابداری مکوی دو خواہشاتو ان تعدلو چتاسو انصافو نکی و ان تلو او کچتاسو چبی آڑوائی او تعرضو یا مخ آڑوائی فإن اللہ کانا بما تعملونا بما تعملونا خبيرا خبردار دے اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل.